د کاروالو به تر سنیدونکو چارو وزارت وای په هرات ولایت کې د تیر ورځې د زلزلې لامل تر سلو زیات کسان ټپیان شوي دي. دغه وزارت پر ایکس ټولنیزه شبکه د هرات ولایت د مهاجرینو چارو ادارې د راپور له مخې لیکل شوي چې د تلې 23 مینیټې د زلزلې لامل دوه تنه مړه شوي او 113 نو ټپیان دي. په بیان کې دا هم لیکل شوي احتمال دی چې دغه شمیر زیات شي. بیان زیاتوي د هرات وروسته زلزلې لامل د زیانمن شوو کسانو سروې هم سمه روانه ده. د کډوالو به تر سنیدونکو چارو وزارت وای لګاونډي هیواد پاکستان څخه څه باندې 300 نور افغان کډوالي کورنۍ به تخپل هیواد تر سنی شوي. د غراس پر ایکس ټولنیزه شبکه لیکل شوي د میزان په 23 په پاکستان کې د میشتو 300 اتیا افغانان را سنی شوي. بیان کې د تورخم سرحدي عملیات لکول راغلي 300 اتیا کورنۍ چې 2213 تنه پکې شامل دي د تورخم لارې هیواد تر سنی شوي او د مهاجرینو چارو ادارې کې له نوملیکنې وروسته د مهاجرت نړیوال سازمان او د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو د عالی کمیشنری دفترونو ته د مرستو په موخه ور وپیژندل شول. د اوبو انرژي وزارت د روانې تلې له 23 څخه 26 نیټې پورې د هیواد د سیندزو حوزو په ځینو ځایونو کې د اوبو کچې د لوړوالي او د سیلابونو د راوتلو اټکل کړی دی. دغه وزارت په یوه خورپاړه کې ویلي چې د هیواد د هوا پیژندنې ادارې او د نړیوالې هوا پیژندنې ارګانونو د وړاندوینو له مخې د هیواد په ځینو برخو کې د نسبتاً تیزو بارانونو له امله د سیلابونو د راوتلو اټکل کړی چې دغه ناڅاپي اورښتونو او سیلابونو راوتلو ډېر اټکل د پنجمو، کابل او هلمند سیندزو حوزو کې شوی دی. ذکر شو نیټو کې د سیلابونو دراوتلو احتمال د بارانونو او واورې د ویلې کېدلو او د اوبو د کچې لوړوالي په ځانګړې توګه د کوکچا، بغلان، پنشیر، غوربند، لوګر، میدان، جلال آباد، کونړ، لغمان، خوست، پکتیا او غزنی سیندونو په لاره او د ذکر شوو ځایونو په ځینو سیلابونو کې شتون لري. د کډوالو به تر سنیدونکو چارو وزارت له ګاونډي هیواد ایران څخه د افغان کډوالو د رسنیدو خبر ورکړی. دغه وزارت پر ایکس ټولنیزه شبکه لیکل شوي د میزان په 23 له ایران څخه 3133 افغان کډوال په جبري او خپله خوښه خپل هیواد ته رسانه شول. بیان کې د اسلام قلعه د سرحدي امیر له قوله راغلي د یادو کسانو له ډلې د کورنیو او مجردانو په ګډون 314 تنه اړ او زیانمن کسان تشخیص او د مهاجرت نړیوال سازمان دفتر ته د مرستو ترلاسه کولو په موخه وروپیژندل شول چې خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې ترلاسه کړي. د کابل امنیتي مسؤلینو وایي پولیسو په دې ولایت کې تیرو 24 ساعتونو کې 10 کسه د بیلابیلو جرمونو په تور نیولي دي. د مسؤلینو په خبره یاد کسان د کابل ښار لسمې حوزې پولیسو نیولي. د دوی په خبره د نیول شوو کسانو له ډلې 4 تنه د موبایلونو او پیسو د غلا په تور له یو میل توفانچې سره، 3 تنه له کورونو د غلا په تور، 1 تن د شرابو د پلور په تور او 2 تنه د نامشروع اړیکو د لرلو په تور نیول شوي. مسؤلین زیاتوي د نیول شوو کسانو دوسیې به له لومړنیو څېړنو وروسته اړوند ارګانونو ته وسپارل شي. روز لري ساتو کې مو لس نفره سریکی نیولې دي چې د جملې څخه څلور مسلحانه او چې د خلکو نه په زور موبایلونه او پیسې اخیستې دي. یو مل توفانچې او چاکو سره مې لاس پلاس ونیول را انتقال مو کړل حوزې ته. درې نفره عام خلکو نه د کورونه بایسکل او داسې شمسی نور لوازم پټول چې هغه مو هم ونیول. یو نفر عام شراب پروش و چې شراب خرڅول. د ټولو شرابو سره مې یو ځای ونیو را انتقال مو کړو حوزې ته. دوه نفره چې هغه په نامشروع اړیکو د خپل میړه له خوا په خپله ښځه عارضه شوې وه د ټولو ثبوت سره مو هغه هم ونیول را انتقال مو کړل حوزې ته. ملي دفاع وزارت وایي د 203 منصوري قول اردو اړوند دوهمې سرحدي لیوا څخه 500 تنه مجاهدین د درې میاشتنۍ مسلکي پوځي او عقیدوي زده کړو وروسته د یو لړ مراسمو په ترڅ کې فارغ شول. دغو مراسمو کې د 203 منصوري قول اردو مرسیال حاجي روح الله امین روحاني، د پکتیا ولایت د استخباراتو رئیس مولوي زاهد او ګڼ شمېر مسؤلینو ګډون کړی و. مسؤلینو په خپلو ویناو کې یادو فارغانو ته د مبارکۍ تر څنګ زیاته کړه چې همدغه ځواکونو په هر ډول حالاتو کې د خپلو خلکو، هیواد او نظام څخه په میړانه ساتنه کړې او تلی د هیواد له سرحداتو څخه په کلکه دفاع کړې ده. په پای کې فارغ شو مجاهدینو د بیلابیلو وسلو په استعمال سره عملي نمایشات او مانورونه ترسره کړل او غونډه یې د بریالیکونو په ورکولو سره پای ته ورسېده. په ننګرهار ولایت کې نږدې 900 کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. د بختر خبري اژانس خبر له مخې د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست په هڅو د ډبلیو ایف پی په مالي او ایف جی ای موسسې په تخنیکي همکاري په دور بابا ولسوالۍ کې 802 اتیا اړمنو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. د مسؤلینو په وینا په یادو مرستو کې هرې کورنۍ ته 500 کیلو وریجې، 5 لیتره غوړي، 6.25 کیلو دال، 14 پاکټه د ماشومانو د خوارځواکۍ ضد مواد او 2 پاکټه سوپر سیریال ورکړل شول.